کور کې خو ډېر پهلوان او نیک سړی و، مونځ ګزارو 24 ګنټې به یې مونځ اودس کوو. دلته چې جومات ته به تبلیغان راتلل، روټۍ به یې وله پخوله، هغوی له به پروګرام کوو، هغه به جومات ته وړو. ماسخوتن به جمعې له تلو، سهار به جمعې له تلو، بیا به راغی تلاوت ملاوت به یې کوو، نو هغه به یې وکړو. سهار به بیا په موټر سایکل مانه به یې تپوس وکړو، ما به ورته دعا وکړه، بس به په موټر سایکل سور شو، بیا به لاړو. خو بس د قدرت معامله وه، زه بس په دې کې به مونږ نور څه وایو. بس سهار چې تا سره میلاو شو، سهار ما سره میلاو شو، ما له راغی دی زه بېګا هسپتال ته بوتلی وم، زما د بلډ پرشر زیات شو. هغه ځای کې را دوی مې واغېسته، ټسټونه د شوګر وکړو، لس بجې راغلو. سهار راغی ما ته وی دادا طبیعت دې څنګه دی؟ ما ورته زویه بس طبیعت خو مې لږ ښه دی، خو سر را باندې ګرځي. وایي زه ځمه، ما وایي زه خدای دې مړ شه زویه، او خدای دې در باندې خدای وي. بس بیا ما ته دا تقریبا لس بجې اطلاع میلا شوه چې بس دغسې دمکه شوې ده. بار بار ټیلیفونه مې کول، هغه وی ټیک دی. خو بس چې دی اسټریچر کې راوستو چې ما پخپله وکتو، ما دا خو لکه زما زوی دی. نو بس د نسیم الله څو بال بچې؟ د نسیم الله درې بچې دي، دوه زامن دي او یو لور ده. نو بس خدای را صبر راکړي دي خلکو ته، مې خدای صبر وکړي. نن په ما ده، سبا په بل چا ده.